مراو عبادت تاسو ادا کوي مریم یا عیسی علیہ السلام لا ندید احوال عجیبا دا خدا اللہ دا وحدانیت دا اللہ او دا اللہ تعالی دا قدرتنو کرشمی وی ان هذه امتكم امه واحده دا خطاب دے ټول انسانیت او پیریانو تا پست دا انبیاء علیہ السلام نا چونکہ دی صورت کی تاسو دا انبیاء علیہ السلام عاجزی بندگی دوارا واوری دی چی دی صرف اللہ لادا کولی نجکلا دا لوی بندیان دا اللہ تعالی بندگیان عاجزیان اللہ لادا کئی توحید بانی متفق دی نو اللہ عز و جل ټول انسانان پیران تا خطاب کئی چی یقینا دا امت ستاسو دے امت یو امت نا مراد سشے دے نو ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ فرمائی چی دا مخ کی کم پیغمبران پا کم دین بانی تاسو واورے دو چی ټول متفق دا اللہ پا وحدانیت نو ایدل تا دغا دین دا انبیاؤ اغیر نا تعبیر پا امت سر شوے او دغا مانا ابن عباس رضی اللہ عنہ نا مجاہد رحم اللہ نا نور ائمہ تفسیر نا امرانا قلع چکم بانی دا پیغمبران قائمو بندگیان یا اللہ لا خالص کڑے وی او حاجات داغ دربار کی غختل او پیش کول دغا دین ددوی دین اسلام چی بنیاد پا توحید باندے دے ابن کثیر رحم اللہ فرمائی چی دلتا دا اللہ دا پیغمبر دا خبر یاد ساتی اگی فرمائی لیو نحن معاشر الانبیاء منگا معاشر دا انبیاء کرام دا سی مثال لرو لکا دا یو پلار گن بچی چی بیلے بیلے میں دے لری نوی دین زمنگا یو دے یعنی دا ٹول دا اللہ دا طرفا پا عقید توحید با نراغلی اسلام با نراغلی دی اگر چې بیا د بندګو هغه طور طریقې به ځنی امت له یو شان راغلي ځن له بل شان دغه فرق به پکې نور دا اسلام د ټولو پیغمبرانو دینو بنیاد په توحید باندې و نو ان هذه امتکم مطلب بداشی یقینا دغه دین توحید تاسو ته ویم دا سرے دا دین ستاسو یک یو دے یقیناً دا دین توحید لینی حاضی کی مرجع دا انبیاء علیہ السلام دغی دین تا دا دین ستاسو دے دین دے یک یو او ضرب ستاسو یم پس یک یو آزی زمان عبادتو کئی وانا ربکم دے جنا خلاصہ دا دین دا انبیاء پیش کئی چی دا انبیاء علیہ السلام اغا دین سو ناغی کی دادا چی ربوبیت با اللہ لیوازی گنی اللہ سر بداغ پا کارونو کی سوک شریک برا خدار نہ جوڑے او عبادات با اغا لیوازی ادا کے وَتَقَطَّعُوا سر اللہ زورن اور کیار اغا چاہتا چی دین دا انبیاء دین توحیدی ٹوٹے ٹوٹے کرے چی دا تاسو مخ کی ویلیو دا سوکو نناکار مولیان کل ادا سی دین دا اللہ ٹوٹے ٹوٹے کنو پست دا پوئینا ولی کنو دا وجہ دا زدنا چی دی بانی دیر آیات تا صورت بقرہ کی آل عمران کی نور زینو کی ویلی او ٹکڑے ٹکڑے کدی دین خپل بین اوم پا ما بین خپل کی اللہ دمکی ور کئی چی آریو ددوینا منگا تا رجوع کون کے دے تپوس بکی گی ور تپوس بتی کی گی حساب بہو سکی گی دی جے کدا یو مسئلہ بلم یادا کئی رستو سورت حج کی رازی فتقطعو دلتوی وتقطعو دلتا دا اللہ دا انبیاء راوڑا شوئے دین دین اسلام پا مسائل عقیدہ کے توحید کے دا خلقو بدل کرے او پاغی زورن اللہ ورکڑا خلاکن دا بدل والے رست راوستے اوڑے رزمان آباد
التا دا اللہ عز و جل دا پیغمبرانو دین پا مانا دا حلال حرام کی نو آغازے کی دا حلال حرام مسئلہ بیان سوئے نو آغا حلال حرامو کی خلقو اختلاف زر جوڑ کرے زکی التفت قد تعویلے او پا توحید کی اختلاف رستو جوڑ شوے فمن یعمل اس گورا دیزے کی دا ذکر کئی چی دا دغی اختلاف نبادم سوکا غدین دا انبیاء علیہ السلام خپل کی اعمال صالحہ بندگیان اختیار کی او ایمان دولت گٹلے توحید بان عقیدہ و نور ایمانیات ٹول منلی نو دا دس خلق و اللہ تعالی دا آغا خواری و محنتن و شکر گزاری ذکر کئی چی دا اللہ قبلی او داور لدا اللہ پا دربار لکل کی فَمَنْ يَعْمَلْ پَسْچَامْ چِ عَمَلُكُ مِنَ الصَّالِحَاتِ دِنِّكُ كَارُنُنَا مطلب دے دے کہ نور عمال ندی کم چی نیک نالا وی پدا سی حال چی او دے مؤمن عمال صالحم قبلی گیا لچی ایمان در پکی ایمان کی بنیاد توحید عقید در پکی نور ایمانیاتی فلا کفرانا پس نشتا دے اسنا شکری لسعی خواری ددلا سن خواری چی دے کئی اللہ قدردان دے قبلے والا او یقینا منگا دلا کاتبون لکن کیو اللہ عز و جل دا اجرون و صحبون ٹول دا دل لکی دا نیکی لکی دا پار دا بدلو ورکولو وحرام علی قریت کی آغا خلق لزورن دا یر عدد آخرت چکم دعوی کچرتی واقعی دا اللہ پا دربار بانی دا ایمان نا نیک عمل نا توحید نا لاو بل سن قبل دا او پس لمرگ منگا ولی دا لو پوشو بینو خیر دے بیا با آغا اللہ نا رجوع غوارو دنیا تا ایمان بمراوڑو توبہ بمو باسو نیک عمال بمو کو نا اللہ یہ رہو تا بیان ہے چی دا سی ٹیم چی دنیا زندگی دی پا لہو لعب اخوا دے خوا تیرہ شوا واپس دنیا تراتل خوا اللہ بن کری دی وحرامن آیت کی بے الگ اشکال دے ادا چی دلتا اللہ تعالیٰ دسی وی چی حرام دی پا کلی والا چی حلاک کری منگا آغا سب حرام دی نوی دا چی بے شک دوی لا ارجعون نرا واپس کی گی نو چی نرا واپس کی دل حرام شل نرا واپس کی دل سشول ظاہر داوی چا خوبیا حلال شل کنا حال دا چی سورت یاسین یو در شم آیت مبارک دے او دا غشانتی سورت انعام تیشتم چی دا غزین معلومی گی واپسی بیا نشتے دا سرا نو چا دا مانا کری لکا ابو عبید رحمہ اللہ چی دا لا یرجعون کی لا مفہم دے زائد دے نو حرام دے پدا سکلی چی حلا کڑی منگا غیلات سا پی حرام دی دا چی بیشک دی واپس چی نو دا لا مانا ادلتا ندا کڑی یعنی لا مفہم گرزو لے زائد خدا توجی دے زکی دیرا مناسبا ندا زکا دا لا ولی اللہ راوڑو چی تے زائد کے دویم توجید ہے کہ دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نا ابن کثیر رحمہ اللہ را نقل کئی چی دلتا دا حرام معنا دا ندا چی کم عام دا بلکی وجب و قد قدر معنای دا مقرر شوی دا واجب گرز ول شوی دا پکلی والا چی کلا حلا کڑی منگا غا سبی واجب مقرر دا دا چی بیشک دوی واپسی نشی کولے دنیا تا دا دنیا تا واپسی پا دیبانی اللہ تعالی بندہ کڑی دا حتی تردی پوری دا فتحت یاجوج دیکھیں واپسی نشی کے دے تردی چھ علامات قیامت را ورسی و علامات قیامت پسی خو بیا قیامت را روان دے داغین پس خو بیا روشتہ دینا دا آیت بیا دلیل پا آغی خلق و بانی رد کے ہم دے کم چھ دے وفات سو ارواح قبرون نا پس تا دنیا تراتلو والا گنی ارکلا چھ اللہ عز و جل دا پابندی لگولی دا چھ وفات سو واپس دنیا تا نشی رات لے
نو بیا دغه خیالات تصورات د خلکو خطا دي. یا دا بعض خلک دلته دا قسیم ذکر کوي چې را شهدا اغي چې دی نو هغه راځي دوباره دنیا ته، دا خیال او تصور هم خطا دی. نشی رات لے تردی چی کلا کلا اکڑے شی یاجوج و ماجوج، گور اضافہ تحت نمالومی گیا غد دیوال چی کم صورت کاف کی تاسوے لے دے چی آغا دا یاجوج ماجوج بندے دو دا پارے او سبب اب کلاوی گی، نو چی کلا آغا کلا اکڑے شی نو دا یاجوج ماجوج بروزی بیاد آغینا. دے متعلقہ ابن کثیر ابن جریر دیر حادیث مبارکم راوڑی دی اوی بدوی من کل حدا بین دہر دیر کئی نئی انسیل ان منڈی وہن کی دغا یاجوج ماجوج چکل راشنو دیر نزدی براغلی وعدا حقا یعنی قیامت رات لل زکدہ دیر قریبی علام دا فائدہ ہی کدا زمیر ہیا دا قیصہ دے زمیر قصہ پدغ وقت بے قیصہ دادا چکڑ غیبا راوتلی استرگی دا غچا چکفر کرے دے اس خنم نے دین دام بیا او چاغي عاجزي بندگي الله لا يواز کول او د غير الله د بندگو نه زانو نه منا کول خلق منا کول اس غو بدغ تعالی قار درزی انکار کے غو بیا بدارمان کے وای با یا ویلنا ہے ارمان دے افسوس دے پمنگا بانی یقینا نو منگا پ غفلت کی د دینا نی فی غفلت من ھذا سر دا آخر دا صورت اول سرا ٹچ کو ال دا گورا دا اللہ عز و جل یرا ورکڑے شو و بندگان اللہ اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون وقت دا حساب و کتاب خلق اللہ دیر نزدی را غلے دے و خلق خواب غفلت کی او دا پرات دی مخڑائی زانتا یا ریا غیلا بیا با واویلا کے خلاکن وقبا بیتلے بلکنا بیا با پزان بانی اعتراف جرمم کے بلکی وہ منگا ظالمین ظالمان خوبا دی بیا سنجات نیشتا گورے انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم دی آیت مبارکہ کی اللہ تخویف ورکی یقینا تاسو او آغا سوک چی بندگی کوئے تاسو سوا دا اللہ تعالی ندا حسب جہنم وشتلکی گی و جہنم تا حسب و حطب حطب لرگو تولے کی حسب و وشتلکی دلو تا ندیبا وشتلکی گی جہنم تا انتم تاسو اے عابدانو دغیر اللہ لہا دغی جہنم تا بواردون ورداخلی دن کی ای دیکھ اصل کی او سوال جواب ہم معلوم شو دا کم چو اس پا خواب غفلت کے پراتے دی عقید توحید و دین دام بیا اگر نقبلی تو تواز نصیت کے نو مخارائی او دغا قیامت چراشی بیا با اعترافو نہ کئی نو دا خلق اس دی دنیا کی دعوی زمانگا معبودان شتا با مخلاصی کنا اللہ ردو کچھ دا خیالم خطا دے تاسو اس تاسو معبودان ٹول بجانم تورزائی دیدے کدا معبودان چکل دی تذکرہ جہنم تا دا غرزی دو وشوا نو دیبان عبداللہ ابن زبارا یو مشرکو آغا یو واویلا جوڑا کڑا ویوی چی خوا دی که خوگور آغا عیسیٰ علیہ السلام آغی که خو مریم رضی اللہ عنہ آو زیر علیہ السلام آو الیاس علیہ السلام آو نور دیر پیغمبران دا دوی عبادتونم دی خلقو کڑی یہود نسواراو کنا نو چھے آغا پکی جہنم تویشتے کی گی سر دیچی دا اللہ پیغمبران دی نو ایک زمنگ دا پکی ورویشتے شو وروی دیشتے شی نو جواب اللہ رستو آیت کے کڑے دے چھے آغا خلق موراد ندی پدی معبودان کی کمل چھے دا اللہ طرف مخکنا فیصلہ جنت شوی دا دی خوبا اللہ جہنم ندر لرساتی خانو دا کم قسم معبودان موراد شو دی صورت کی تاسویل امی یقل منہم انی الہ چام چی ددوین دا دعوی اکرچگینی زا الہ مشکل کشا لائق دکم عبادت نظرانو منختو یم یاد اللہ دکم سیپت دعوی داری وکرچ غیب دان یم متصرف دا عالم یم دسی معبودان چی اغا خپلم دا شرکی عقائد حاملین دی اغاو ددوی دا عابدان دا طول باور جانم تورزی
داغین اللہ تعالیٰ یو استدلال دا شرکیات و دا بوتلان ہم ذکر کئی چی دین دا انبیاء و چی توحید بانے بنا دے دا حق دے او دا دین دا مشرکان و باطل دے ولی لو کانہا اولائی کچری وے دا کسان چی دے کمول دے خلقو پا دنیا کی عبادتو نا کول پا دی بنیاد چی دی برا لے سفارس کئی نجات برا کئی دا مشکلات و ٹیم کی کہ واقعی دغ خلق آلیہ وے ما وردوہا نبوے ورداخل شوے جہنم تھا اس دیم ورو غرزے علیہ شوال دلیل لے چی دی آلیہ نو بلکی دا آلیہ دا الہ حق دا پارا خدا پکار دا کنن چی اغا خپل عابد چی یواز اغل عبادت کرے دے اغل حفاظت دا عذابون نخور کی لکا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون اللہ چی سنگ خپل عبادت گزاران لاعلان کرے چی کم دا اللہ سرا شرکا جوڑون کی ظلم والا خلق نے او صحیح ایمانی وی نو دید پارا امن و آمان دے پا ہر عذاب مقبانی اللہ غیب بچ ساتلی قوم نوح نا تاریخ دا مشرکانو گو رکن چیاغ زمانو ار یو نبی زمانہ کی کم یو مؤمنان موحدینو ناغا اللہ بچ کری ندی نو کچری دا خلق چی دا چا عبادت گزاری کئی دام آلیہ وے نو دے خپلو عابدان لے یا خپل زان لے بچ کرے وے دا عابدان دا لائق عبادت ندی وکلنا دا طول بفیہا پدی جہنم کی خالدون ہمیشوی وی بدد پارا پدی جہنم کی زفیرون لویلوی اسویلی او وی بدی پدی جہنم کی دا سے کانا لا اسمان چیز بناو ریزک دنیا کی دا اللہ وحی او دین ناو ریدو کنا اغین زان پا غفلت کیا چولے مخی تیارو ان اللذین اسرا جواب دا سوال دا, زبار دا ابن زبارا کئی چاغویل یرا دا معبودانو کی خنیکان عباد صالحین مشتا نو اللہ وی دغ خلق با جہنم تا دی جہنمیان سر نور چل کی یقین آغا کسان چوڑان دی تیر شوی داغی دا پارا زمانگ طرف نواد جنت الحسنان مراد واد جنت اولائی کا دا غصفتنو والا خلق با دی جہنم نا مبادون لری سات لے شوی وی دون لری لا اسماؤنا چی نباوری دوی حسیسہا کشار داغی وهم وی بدوی فی ما پاغ نعمتنو کی چی غواری انفسهم زلون ددوی خالدون تر تل تر تلا دی بانی دا او سوال رازی چی صورت مریم اکتر آیت کی خویلیو چی ام منکم اللہ واردوها نو آغا زین اخو معلومی گی چی گینی ورود جہنم تا لازم دے او دلتا ویلا اسمعون حسیسها ال تا جواب داغی شویو اصو چی ورود پا مانا دا ور تیری دلو سر دے لازم نا چی خاما خواه پا کی ور داخلے ہم جہنم چی دے دے دا پاس جسر پول پول سرات بٹا کل کی گی نو پاغی بانے و بایا عباد الصالحین جنت تور اوڑی نو دا خلق با اللہ دا غین دو نو اوچد بوزی چی دا غیق کشا ویس بمنا اوڑی او بیا او پا جنتونو کی ڈیر پا خوشالو مزو کی وی لا یحزنهم الفزع الاکبرو غم کی بنا چی دیل را گبراہت لوئی دا خبرم یادو ساتی یو تانیدار مل گرے دے آگی چکم نے نیچار صدا علاقہ باندی آل دے ڈیوٹیاں نیوی دا اللہ دا کتاب قرآن در سوری ناغو اقورز میسج را لے گلے چی جیستا اس دا درس منگا ورو خودو ندا تا پسورت یوسف کی دا خبر اکڑا چی پا انبیاء علیہ السلام بانیم غم و حزن رازی نو ای زما پا دی کہ دا او سوال دے چا اللہ تعالیٰ خوئیلی الا انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نو ای دا غم حزن سنگ بیا پا پیغمبرانو بنی رازی ناغل ما جواب ورکو ما اصل کی دا دی غم حزن ناغل دا دنیا پریشان نہیں ندی پریشان نہیں دا دنیا کو پام بیا علیہم السلام بانی پا نسبت دا نور و دیر رازی مراد دا دین دا قبر و دا قیامت پریشان نہیں دی اغین بے اللہ بچ ساتی لکد اغین یومین جملہ دی آیت بانیم دا غمانا واضح کی اللہ ادا سے خلق الاجر ورکی جاگا دا ملک حفاظت ہم کئی او دا خپل رب دا کلام نمزان خبرائی
پکار د چې هر مؤمن نارینه زنانا د الله کلام کتاب ووري او خپل ځان لا موقع برابر کی جاغه کې د الله د کتاب درسونه مستفید شي. ځان ولې محروم دی غافلانو بشان غم کې بنا چی دل را گبراہٹ لوی مراد د گبراہٹ لوی نسده. نو حدیث کی راغلی چې د جنت جهنم ترمین زبا دا مرگ چکم په دنیا باندې الله په زنده سره مقرر کړو دا به یو ګډوري په شکل راوستیش او د منځ کې با ودرولې شي او دواړه جهنم جنت والا تبا اعلان وشي چې وګورئ دا پیژنې نو هغې به وي او دا مرگ دی. بیا به هغه مرګي له مرګې راشي حلال به شي ذبح به شي اعلان به وشي چې د دې نه پس ته همیشه اوسېدل دي مرګ نشته. په دې به جهنمیان ډېر زیات گبراو شي نو دغه گبراهټ به جنت والا ولا الله تعالی نه ورکوي دي له په دې مقابل کې خوشحالیان ډېرې میلاو شي ولې ځکه چې دی یقین ته ورسېدل چې اوس دې نه پس ته مرګ موږ باندې نه راځي او دا خوشحالۍ به تل تر تلی او ډیر با میلاوی گی دی سرا ملائک کرام هادا یومکم الذی کنتم توعدون دا ورستا سو غدا چتا سر وعده کی دے شوا ملائک کرام بم گور دیلا دا قبرون نا دا پاسی دو ٹیم کی زیری ور کئی پا دروازو دا جنت بم ولدا زیری ور کئی او دا رنگ بیا جنتون کی بم دی تزیری نور قسم ملاوی گی یوم نتوی سما کتوی سجل للکتوبو دا زیری چې کم ور کړی کیږي او گبراہٹ نہ حفاظت عباد الصالحین ته ملاوی گی دا په کم ورځ نو پاغ ورځ باندې چې راو بن غاړو منگا آسمان داسې لکه سرنګ چې منشی خپل کتابونو کاغذات لران غاړي چونکه د دنیا دا ټول کائنات چې دین دا د سیده لکه یو کوټه د انسانان پیریان ټول لپاره لاندې ځمکه فرش دی او دا پاس اسمان یو چت دی دا یو کوټه ده امتحانی حال الله مقرر کړی دی دا هغه آدم علیه السلام نه او دا هغه پیریانو د زمانې نه دی کې دا پیریان انسانان امتحان کې اچولی شوي دا سلسله د دوی د امتحان د جواباتو عملی او قولی دا لیکل کیږي په دې پسې نو تر کومه نو دا نظام با تر قیام قیامت پورې داسې روان روان تر دی چې بیا به الله تعالی اسمانونه ټول راون غاړي دا هغې نه پس ته بیا د خلکو اعمال اقوال وغیره لیکل ختم شوي نو بیا به صحیح نو حساب به یې د هغه شو اعمالو هر چا سره بدلی به ورکړی کیږي کما بدانا لکه څرنګه چې شروع کړی و منګا د ړومبي ځل پیدایش نو دوباره به دغه شان بیا پیدا کوو وعدن علینا وعده کړی دا الله تعالی په وعده کولو سره علینا چې دا ثابت ده په منګه باندې یقینا یو منګه دې کار لره کوونکي الله عز وجل دغه وخت زمونږ ستاسو د ټولو د غټې خوشحالۍ وګرځي دغه وخت کې او بیا د جنت ځمکه چاله ورکړی کیږي د جنت ځمکه به عباد الصالحین اخلي صورت کې بندګۍ د انبیاء علیهم السلام تاسو واورېدی نو موږ تاسو له ترغیب راکئ چې د هغې په اطاعت کې د هغې په نقشه بندګۍ د الله وکئ او هغه شان عقیده توحید او دین اسلام خپل کئ نو عباد الصالحین به نه جوړ شي نو ځمکه جنت به الله تعالی په دغه ورځ د قیامت باندې بطور میراث درکي ولقد کتبنا آیت ګران دی سوچ کوئ زیره دی په دې کې دنیاوي زیره هم کېدی شي اخروي هم کېدی شي او یقینا لیکلیو منگا پا زبور نامه کتاب کی چکم آسمان نا اللہ داود علیہ السلام لرا لے گلیو من بعد ذکری پستا دا لوح محفوظ دا تذکرینا یا پستا دا تورات دا تذکرینا یا پستا دا توحید دا بیان ندری وارو تا ذکر ویلے شوی قرآن کی سم دغی زبور کی دا دغی لوح محفوظ دا بیان یا دا تورات دا بیان یا دا توحید دا بیان نا پستا لیکلیو نو دام پا کلی کلیو ان الارد چی یقینا زمکا زمکا دا کمزے نو زمکا دا جنت یومانا دادا چی جنت دا زمکا وارسان کی گی بددی بندگان زمانے کان خلقا چی سوک نیکی دا انبیاء علیہ السلام پا طریقہ خپل کی ایمان اسلام داغی پشانزان کی راولی
نو الله عز وجل بعد دسی خلق لازم کرے جنت ور نصیب کئی اللہ دی منگو توس لرا کی. دوے مانا پا دیزے کی دادا چی الارض نموراد زمکہ دا شام دا چی دا پا دغا نزول آیت تیم کی دا کافر و قبضہ کی وا نوال تا اللہ عز و جل دا خبرہ دی قرآن کی بیان کرا زبور نا بے ما مراد سششی نو زبور نا زبور آغا آسمانی کتاب مراد کی دیش چکم داود علیہ السلام لراغ لے دے او کتب سماوی باقی اغم تی مراد کی دیش چی دا طول مزبور دی یعنی مکتوب لکلے شوی دی نو اللہ عز و جل دا خبر ورکڑے دے چی یقیناً لکلی امنگا پا کتب آسمانی کی پستا دا بیان دا سنا نو دا لوح محفوظ یا دا تورات یا دا توحید عقیدے بیان نباد سو دا چی یقیناً زمکا دا شام وارثان بگرزی داغی بندگان زما سوک الصالحون نیکان خلقو چی بیا رنبنے صالح دا دی امت اغی بانی اللہ قابض اگر زوا سوک اغا شام بانی عمر رضی اللہ عنہ قیادت کی جگڑی وشوی دا کافر و سرا او اغی تی وزغل الشول او داغی کافر و اغا علاقہ طول اللہ تعالی بطور فتح عبد صالح پلا عمر رضی اللہ عنہ لورکڑا نو لاولنے عبد صالح دغ عمر رضی اللہ عنہ شو چی دو پا امر او اڈر بانی دا علاقہ اللہ دی لفتح کری دا لخ کری دور لے گلے وی پا خپل ہم بیا دغی علاقی تا دی تلیو او بیا جب اکیر ہم بیا کم نگران او مشر دویمو قرر کرے دنو آغا معاویہ رضی اللہ عنہ رنبنے مشر پا دغا علاقہ بانی بیا دا عمر رضی اللہ عنہ دا طرف آگاو نو دلیل لے پا دی چی دا عمر او آغا صحابہ کرام چی دغا زکی غزوات کری او بیا آغی نپست فتح راغلی او بیا دا آغی نپست مشر معاویہ رضی اللہ عنہ مقرر شوے دا طول آغا عباد دا اللہ تعالی دی چی اللہ بندگی زانتا منصوب کرے دا یعنی اس قسم شرک کفر پکیناو او اللہ نیکوال استائل دے پخپلو کتابونو کی نبذی داد علالت ملاو شو چی دی بسی خبری کول داد اللہ دا کتابونو آسمانی طول و بغاوت دے گورے سوک چی پا معاویہ رضی اللہ عنہ پسی بکواس کئی سوک چی پا فاتحین شام پسی بکواس کئی سوک چی خاص کر پا عمر رضی اللہ عنہ پسی بکواس کئی دی دا اللہ دا کتابونو طول و باغیانو سرکشان دی ان فی هذا یقینا پدے قرآن کریم کے یو مانا دادا یا دوے مانا دادا چیدی صورت کی تو سنگ عجز بندگیانی او نیکی طاعتنا دا انبیاء علیہ السلام وارد نو اللہ دغا ذکر کئی چی گورے پدے کی لبلاغا خامخا تبلیغ پروت دے لقوم عابدین آغا قوم لچ عبادت کون کیوی نو دا اللہ یوازی عابدان چی سوک دی اغید دا دینا دیر لوی عبرت ستک دادا اغید پارے لوی تبلیغ دے وما ارسلنا کون ایلے گلے منگتا ازما حبیب اللہ رحمتا للعالمین مگر رحمت تمام عالم لپارا تول عالم لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دلتا ثابت اکرچ رحمت جوڑ شوی را غلے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تول لسنگ رحمت دے دیکھیں شیخ الاسلام ابن قیم رحم اللہ فرمائی لی چھے کم داسی کافر خلق دی چاگی دا اسلام و مسلمانان سر جگڑے کئی نو دغی خلق لپارم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت دے زکا چھے دا اللہ دا طرف دا قتال و جہاد احکامات دی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوڑی نو دغی قتال و جہاد پوجہ مانی دیر دا سے کافر ستا جب مختلف و مارکو کی دا اسلام مسلمانانو مقابلی کری بیا اللہ تعالیٰ غیل اسلام توفیق ور کری ایمان ور نصیب کری لگا گوری نا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ سون جنگو نا دا اللہ دا پیغمبر سر جنگوولی او دا سے معاویہ رضی اللہ عنہ دا سے اوپسی ابو سفیان رضی اللہ عنہ خوبیا ہم اللہ عز و جل دا خیر دا رسول اللہ دا رحمت کی دل واغی تغررس و پا اسلام بانی مشرف شوال ایمان راوڑ و توحید اخپل کو دین حق قبول کو نو دا داغی دا پارا دیر عظیم خیر شو دا غشان تیجکم کافران
پدغی قتالونو کی مقابلو کی پاغ خپل زد کبر ولاړ ایمان نہ روڑی نو آغی دا پارم یو سہولت دا دے شکل شتا چھ پخوانو پیغمبرانو مقابلہ کون کی چسو کو آغی لبا دا اللہ دا طرف عذاب رات لو غٹ عذاب بو اب ادا سیو چھ دا بیخ کنی یعنی ٹول قوم بے دا صفاستین پیو ظلم اٹاو کو او دی امت کی چھ رسول اللہ کم احکام دا قتال و جہاد را وڑی نو دا خو گورا دا انسان سر مقابلہ دا دا مؤمن او دا کافر جنگ دے نو کسو چوکی دا انسان انسان سر جگڑا دا آسانی بنسبت دا انسان او دا اللہ مقابلہ دا اللہ مقابلہ خود سکنی چی کولے نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین دا غشان دشمنان تم دا رسول اللہ دا راتلو دا یو فائدہ ملاو شوا چی استیسالی بیخکنی والا عذابونا دا غین حفاظت غیتا ورکڑیش دریم کم خلق چی منافقان قسم خلق دی اغیل اللہ عز و جل رسول اللہ رحمت گرز ولی سنگا سر دی چگور آغی پو مختلف منافقت مختلف کفریات کے مبتلا دی عقید باطن کی دا کفر دا ظاہر کے اسلام اسلام چگی وئی نو دغ خلق چی دی اللہ دا دی ظاہری دعو دا اسلام دا وجی پو معاشرہ دا مسلمانانو کی شمیر کری دی او اغیل دا مسلمانانو پشان حقونا ور کری دی نو دنیا کی اغیل مال و جان و وین و عزت محفوظ گر زیدلے دے نو دا دا اغوی دا پارا یو رحمت دے چی دا رسول اللہ دین کی دیتا ملاو شوے آن معاملے بیا قبر قیامت کی اغا جدا دا چی اللہ با دیل سنگ سزا گانے ور کئی اغا سنگ چی دا نور و کافران دا داغین و بدتر سزاوی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار چی سنگا اللہ ویلی بل آغا قسم خلق چی آغی ایمان روڑی پر رسول اللہ آغی دا پارا خوبیا ٹول سرا پا رحمت تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنگا رحمت تے نو آغا دا سی چی دی ایمان روڑے پا آغا طاعت تابداری کری دا نو دا دغی چی کم خیرون دا دنیا و دا آخرت دی آغا ٹول با اللہ دی لور کئی او بل عام حیوانات او پرندی دوی لپارم رسول اللہ رحمت تیز کچی ددوی پا حوالا با نبڑیر خیستا آداب و اصول بیان کری دی دا حیوانات و سر دا زبح پٹیم بانی احسان کول ظلم زیادے دا آغی دا خوراک پا باب کی پاغی بانی دین امنا فرمائی لی دا غشانتی پکار کی ہم پاغی بانی ظلم زیادے کول دین امنا فرمائی لی دا یو جانور یو پرندہ آغا بطور نشانہ گرزول ویشتل دین منع فرمائے لیلا میگیانو بانے پرندو بانے بوٹو باندے دی مخلوق کی چھ عالمین کی سر آزی آغی بانے ظلمون مختلفون منع فرمائے لیلا داغی داغ حقوق و خیال منگو توسل را کرے دے نو دا دلیل لے پدی چھ رسول اللہ رحمت دا طول عالم دا پار دے او دی بانے بیا دیر وضاحتون اہل علمو کری دی خلاکن افسوس چی مونگو تاسو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در رحمت کی دلونا پا کامل او پورا طریقہ فائدہ او چی تولو کوشش نکو اگا یو لار دا چی قرآن او رسول اللہ کما حدیث مونگو تاسو تپریخی دا دیدوارو پا توعات تابداری دار دولالت نزان خلاص کو او سی متبعین دا قرآن و حدیث جوڑ شو چی دنیا و آخرت من اللہ خستک قل تو اے زما حبیب انما یوحا الیا بے شک خبر ادا دا بلن ادا یقینا وحی کے دیشی ماتا وحی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا سکے دا نددی پا بارکے مخ کی آیت منگو توصل تعلیم را کئی او دا سبق را تخائی چی دا رسول اللہ مقصد رسالت موپی جنئی اگا خو رحمت للعالمین دے خو صلح اللہ را لے گلے ہو نو مقصد رسالت وحدانیت دا اللہ پا عالم کی خوراولی نو آیا دغی لتاسو غارک دے کئی نگ دے کدیل دے غارکی نخو دن در رسول اللہ در رحمت کی دو ندے پورا فائدہ اوچتا نکڑے شو او کدغی توحید تا دے غارکی خو دنو پورا فائدہ اوچتا ان کو کی بدی اللہ شمیر کی نو اللہ فرمائی قل اے زما حبیب طور تداسی ہوایا انما بے شک خبر دادا بلندا یوحا الیہ ما توحی کی دیشی دس خبر وحی کی دیشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا
د دې خبرې وحی کېدی شي انما الهکم اله واحد چې بشک لایق تاسو د عبادت معبود تاسو د عبادت اله واحد نغا معبود دی یک یوازې فهل انتم مسلمون آیا تاسو غاړه کې خودون کیه که نه یې نو پکار دا چې مونږ تاسو ټول دا اقرار وکړو الله تعالی ته چې آو یا الله مونږ ټول غاړه هغه توحید ته کېښودې چې د کومې دپاره تا ټول انبیاء علیهم السلام او عثماني کتابونه هم نازل کړو او د کومې دپاره تا امام الانبیاء علیه السلام دنیا ته مبعوث کړی رحمت دې ته جوړ کړی دغه توحید مونږ منو چې هغې کې درې خبرې دي الله له د هغه په کارونو کې شریک نه جوړول عبادات بندګۍ ټول اغله یوازې کول کم نمونه صفتونه چې د الله د پاره راغلي قران یا حدیث کې هغه کې تاویل تحریف تشبیه تجسیم نه کول او هغه د بل چا د پاره نه منل الله لپاره د هغه د شان مناسب منل دا دغه توحید را رسول الله تعالی کې خودلی فاین تولوا نودل تعالی تعالی دم کی ور کوي کچره دا خلق مخواړی دغه توحید ته غاړه کې نه دی پستو تو آئے زما حبیب ز خبر در کوم تاسو تعالی ثواب پورا خبردار ایوانی س ادا چی تاسو باندې با عذاب راضی خدا ما ته پته نشته چې کله برازی نږدې وخت کې برازی او کله لرې وخت کې برازی و این ادری او نه پوهیږم ز اقریب مات اقریب چې آیا نږدې دی یا لرې دی هغه چې کوم وعده کېدی شي تاسو سره شتا شتا لازم ضروری په انکار توحید دا اللہ دا طرفا سزا گانشتا خوص علم اللہ تا دے چکل اوئی دلیل دے پایت کے بدی خبرہ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نو انہو یعلم الجہرہ دے کہ اللہ عز و جل خپل صفت دا علم غیب ام بیانی چی اللہ ہر خکارا او پٹ بانی یوشان علیم او خبردار دے او دا د مخ کی سره مناسبت دا لري چې علم د دغه عذاب چې کم په انکار توحید را روان عذابونه دي داغه علم الله سره دی زکا دغه الله تعالی پویږي په ښکارا وینا او په هغه څه چې کم تاسو کو پټوي چې سم انسان پټي او سخ کا رکی ټول الله ته یو شان آیا دي و این ادری لعله فتنه دی وی چې خاطه ل پته نشتا نو دا پټواله دا عذاب دا الله عز وجل طرفا دا ولی دا تاخیر دا عذاب ولی کیږي د دې وجه خو بیان کا پته خو ټیک دتا ته نشته الله ته پته چې دا عذاب بکل راضی خو لیکن لیټواله الله ولی راولی منګه خواسیم نه منو ستار اوړې شوې عقیده او توحید او دین نو چې نه منو نو دا عذاب ولی فوری الله نه راکې منکرینو دا خبره کوله جواب دی جائے کہ دادے نہ پوئے گم از چدا تاخیر تا سنولی کی گی خدا غی یو علت و یو حکمت دلتا بیان کرے شاید اگا حکمت دا تاخیر عذاب داوی لعلہ فتنة لکم شاید دا رستو کی دل دا عذاب امتحان ویستا سل پارا دا تاسو اللہ پا دی ازمائش کیا چاہی چی دا دی پا وجبانی تاسو خپل ځان د پویول نخو محروم وینا اکثر خلق هم د قشن تاخیر عذاب او مهلت د وجه ایستا خپل جرائم وبانی د خ ګمانو کی د حق ګمانو کی نو مسو ځان نه اصلاح کوي تر اخر وخت پورې دویم په دغه کې کېدی شي دا یو فائده و متاع الهینا او مزیا خستل تر وخت د مرګ پورې چې الله عز وجل تاسو لاغا ستاسو تقدیر کې چې کم څه فائدې تاسو له دنیا لیکل شوی هغه در رسول غواړي ځکه فوري عذاب باندې دینه ختمي قال کل چې دا مهلت زمانہ لګه اوږده شوا نو مخالفینو ټوکی خنداګانې مقابلی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دغه توحید په وجبانې سخت کړی نو نبی علیہ السلام بیا دا دعا وکړه اویل نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی رب زما فیصلہ وکتو بالحق دا اظہار حق دا پارا یا اللہ دا دی توحید حاملین و حقانیت پا دی خلق و منکرین و بانخ کارکا چی سوک دا چا عقید سمدہ
نو یا اللہ فیصلہ وکا په حق باندې. وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون, او رب زمنگا رحمان باد سارے چې مدد غوخته کیږي داغه نه په مقابله داغه سکی چې تاسو یې بیانوي. دی آیت مبارکه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاجزی او دعا هم بیان شو, او په دې کې رد شرک فی الاستعانه مو شو, او په دې کې دا خبره مونږ ته تاسو معلومه شو چې ټول صورت کې خود نور او انبیاء او بندګۍ او عبادت تاسو اورید, عاجزی تاسو اورید, چاغین دا ثابت دا چې خپل محتاج د چا حاجت روان نه وو, پخپل عابدانو د چا د پاره معبودان نه وو. نو آیا محمد رسول الله حاجت روا یا معبود د چا کی دی شي کنه؟ نو ګور اغم قال رب احکم بالحق سرا دعا گو دے, دعا غواړي بندگی کوي د الله تعالی, او اغم مهربان بادشاہ نہ علاوہ بل سوک مستعان نہ منی. نو معلومہ شو چې لائق عبادت یوازې سوک دے اللہ عز و جل. بیا دی آیت مبارکہ کی مونږ ته اوس لدای او بل فائدم زده کول غواړي چې ګورا څنګه چې مجرمان ظلمونه زیاتې نه د حق او حق پرستو خلاف کی کوي, نو د هغې په مقابل کې به مؤمن بنده څه کوي؟ دا الله نه و مدد طلب کوي, بے صبری مظاهره هم نه ده پکار, او دا الله عز و جل نه یوازې مددونه غوښتل لازم دي. دا ګړۍ خو بیٹی مده یې نه پکار ده چې دا پټیم شي. حاصل دا دی فرمایي الله عز و جل خاص اللہ مستعان دے پا مقابل دا غصہ کی چکم تاسو بیان ہوئی. سورت انبیاء کی امتیازات پدے کی غفلت پا مختلف تعبیرات سرا اللہ تعالیٰ دا خلق و بیان کو, پدے کی کثرت سرا ذکر ذکر لفظ راغے دا تنبیہ و یاداش ورکول لپارا, پدے کی ابتلا ابراہیم علیہ السلام بانی ذکر شوا چی آغا دا توحید دا بیان و دعوت و دفاع دا وجی ورتا چولے شویو, پدی کی دعا دا ایوب علیہ السلام بیان شو چی گورا بیمارو ٹیم کی یوازی اللہ نا دا شفایا بی طلب کرے نو ولی دا غیر اللہ دربارون لمنڈی وے, پدی کی دا نوح علیہ السلام فریاد بیان شو چی دا قوم نا تنگ را غلے دے, نو یوازی اللہ تعالیٰ تے فریاد کرے اللہ و لنجات ور کرے. پدی کی دی یونس علیہ السلام فریاد بیان شو چې اغویم گورا یوازی دا اللہ عز و جل نا مدد طلب کرے رے, نو دا اللہ عز و جل بارگاہ کی منگو توسلا یو نمون عبرت دا مگرزی دا چی دا انبیاء علیہ السلام قصص دی بانی دلالت کون کیو چٹول دا اللہ پا بارگاہ کی عجز نیاز بندگئی کون کیو او محتاجو, نو حاجت روا معبودان د چا د پاره نشی کېدی. دام ته معلومه شو چې ګوره فیصلو کې انبیاء الله ته محتاج. سورت الحج